Assalamu alaikum. زمونږ نننې لیکچر دی لیکچر نمبر 122. په دې لیکچر کې به مونږ ایکسپلین کوو مالیکولر آربیټال تھیوري کی اپلیکیشنز آف مالیکولر آربیټال تھیوري او بیا پاره کې سپیشلی فارمیشن آف اکسیجن مالیکول او دا دی پارت نمبر 7. د ټولو ناول الکترونیک کنفیګریشن آف اکسیجن اټم لرازو د اکسیجن O8 چې اټومیک نمبر دی 8 د دې الکترونیک کنفیګریشن داسې دی 1s2 2s2 2px 2py 2pz دلته یو الکترون سنگل الکترون او دلته دی ډبل الکترون ځکه کله هم د دې الکترونیک کنفیګریشن چې موږ کوو نو سنگل الکترون د دې طرف نه موږ اډ کوو خو چې بیا دوباره راځو نو بیا به دې سایډ نه راځو بلکې د دې طرف نه به شروع کوو نو د 2pz کې چې 2 الکترون راځي 2py کې 1 او 2px کې 1 همدغه شانی د سیکنډ اکسیجن اټم د پاره 1s2 2s2 2px1 2py1 او 2pz2 وس کومنګ وګورو نو د دې 1s2 او د دې 1s2 د فرست اکسیجن 1s2 او د سیکنډ اکسیجن 1s2 د دې لپاره چون کې بانډ آرډر 0 راځي نو دا مونږ نه کنسیډر کوو همدغه شانی د دې لپاره هم بانډ آرډر 0 راځي نو که د دې لپاره تاسو MOT ډایګرام نه ډرا کوئ نو خیر دې څه مسله نشته او که ډرا کوئ هم ډرا کولی شئ بالکل په فرست کې به موږ شروع کو بالکل په اینډ کې د دې ډایګرام په اینډ کې پاول کې موږ به شروع کو 1s2 او 1s2 د دې MOT ډایګرام به ډرا کو بیا د دې لپاره او بیا د دې لپاره کله دواړو اکسیجن اټم د چې کوم ویلنس شیل دی سیکنډ شیل د دې الکترونیک کنفیګریشن ته وګورئ دا راځي 2s2 2px1 2py1 او 2pz2 د قشانی د سیکنډ اکسیجن اټم د لپاره هم د قشانی راځي اوس په دې صورتحال کې په دې کنډیشن کې په دې الکترونیک کنفیګریشن بیس باندې د دواړو اکسیجن اټمز چې کله مالیکولر آربیټالز جوړ شي نو په دې کې بانډینګ مالیکولر آربیټالز چې دي هغه هم 4 جوړیږي او انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز چې دي هغه هم 4 جوړیږي صرف د دې سیکنډ شیل لپاره یعنی مطلب د دې الکترونیک کنفیګریشن په بیس باندې کدی ته وګورئ نو بیا به 5 کدا وسره هم اډ کوي نو بیا به 5 بانډینګ مالیکولر آربیټالز جوړیږي او 5 انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز با جوړیږي ځکه دلته ټوټل چې کوم آربیټالز راوځي کیږي نو 4 د یو اکسیجن لپاره شو او 4 د بل اکسیجن لپاره شو نو ټوټل اټامیک آربیټالز 8 شو هم 8 مالیکولر آربیټالز به جوړیږي چې په هغه کې 4 چې دی هغه به بانډینګ مالیکولر آربیټالز وي او 4 چې دی هغه به انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز وي خو که ټوټل نمبر ته تاسو د دې تعداد ته وګورئ نو 8 اټامیک آربیټالز راوځي کیږي او 8 مالیکولر آربیټالز فارمیشن وکړي نو دلته دا شو 4 + 4 د دې نه راځي 8 نو که تاسو وګورئ یوازې د دې نه مطلب دا نه دی چې اټامیک آربیټالز به څومره راوځي کیږي هم هغومره بانډینګ مالیکولر آربیټالز BMOs خبره نه ده ټوټل به تاسو ایډ کوئ ټوټل ایډیشن نه نو دلته ټوټل اټامیک آربیټالز راوځي کیږي 8 د دواړو اکسیجن لپاره اټمز لپاره او په دې په ریزلټ کې به 8 مالیکولر آربیټالز جوړیږي چې په هغه کې 4 چې دی هغه به بانډینګ مالیکولر آربیټالز وي او 4 چې دی هغه به انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز وي اوس دې MOT ډایګرام لرازو د اکسیجن مالیکول لپاره O2 لپاره خدا خبره یاد ساتئ چې د دواړو اکسیجن اټمز چې دي د دې دواړه اکسیجن اټمز دی الکترونیګیټیویټي یو شان ده او چې د کم اټمز مطلب الکترونیګیټیویټي سیم وي یو شان وي چې دا دواړه سیمیلر اټمز دي نو د دې لپاره چې کوم مونږه آربیټالز اټومیک آربیټالز ډرا کوو نو دا به بالکل په یو شان لیول کې ډرا کوي بیلانس کې به ډرا کوي ځکه د دې الکترونیګیټیویټي یو شان ده او چې کله الکترونیګیټیویټي ډیفرنٹ کیږي بدلیږي چینج کیږي د یو سیوای او د بل کمی نو د هغې لپاره بیا مونږه سپیشل MOT ډایګرام ډرا کوو هغه به وروسته راځي دې لیکچر نه پس ان شاء الله هغه ډرا کوو خو دا دې کې چونکې یاد ساتئ چې دا دواړه سیمیلر اټمز دی او د سیمیلر اټمز الکترونیګیټیویټي چې دا سیم وي ډیفرنس 0 برابر وي نو د دې چې کوم اټومیک آربیټالز دی هغه بالکل په یو شان بیلانس کې ډرا کوي دا شو MOT ډایګرام فار 2s2 2px1 2py1 او 2pz2 اوس په دې کې دا چې کوم دی که دا تاسو نه ډرا کوئ نو هم خیر دی ځکه د دې بانډ آرډر چې دی هغه 0 راځي 2 - 2 number of electrons in bonding or number of electron in anti bonding دواړه یو شان دي نو چې کوم بانډ آرډر راځي هغه 0 راځي ٹھیک شو جی هم دغه شان دیز لراشي نو دا دی 2px دا دی 2py او دا دی 2pz دې سایډ ته دا شو 2px دا شو 2py او دا شو 2pz شو
و دغه چې 4 4 کم الکترونز دي نو هغه 4 الکترون دا شو 4 الکترون دا شو ټوټل نمبر اف الکترونز چې دي هغه 8 شول. اوس دا 8 الکترون په دې 6 مالیکولر اربیټالز کې کنفیګریټ کول غواړي ارینج کول غواړي نو دا به هم اقا 3 رولز چې کوم دي هغه به فالو کوي. اباو رولز هونز رول او پالی ایکسکلوژن پرنسپل چې کوم دي هغه به فالو کوي او دا هغه په مطابق چې کوم الکترونیک کنفیګریشن دی هغه به کیږي. دلته راغلل 2 الکترونز دلته هم 2 الکترونز دلته هم 2 الکترونز او چې کوم 2 الکترونز بیا پاتې شول هغه راغلل دلته. دا د هونز رول مطابق دلته الکترونیک کنفیګریشن شوی دی. دلته هم د قشان شوی دی خو دلته چونکې دوه الکترون ټولو کې راغل دي نو پته نه لګي خو دلته دوه الکترون چې دي په یو اربیټال کې مونږ نشو ډرا کولی ځکه دا ډي جنریټډ اربیټالز دي دواړه د دواړو انرژي چې دا هغه سیم ده نو چې د دواړو انرژي سیم وي نو اکارډینګ ټو هونز رول بیا مونږ دا دواړه الکترون په یو اربیټال کې نشو ډرا کولی او نه پلیس کولی شو. دا دواړه چې دي دا به سنگل الکترون په دواړو اربیټالز کې راشي. دلته به هم سنگل الکترون دلته به هم سنگل الکترون په دې کې راشي ځکه دا ډي جنریټډ اربیټالز دي او هونز رولز چې دي هغه د هغه اربیټالز لپاره دي چې هغه ډي جنریټډ وي. اوس د دې نه پس راځو بانډ آرډر فار O2. بانډ آرډر لپاره ایکویشن دی 1/2 into NB minus NA. NB number of electrons in bonding molecular orbitals. نو که تاسو صرف د دې سنگل لپاره ډرا کوئ د دې ټولو لپاره ډرا کوئ جو 2 دا شو 6 دا شو ټوټل نمبر اف الکترونز ان بانډینګ کې شو 8 الکترونز شو جو 8 الکترونز دا راغلل ماینس ان ا څومره شو 2 الکترونز دا شو 2 دا شو نو ماینس 4 راغی. که د دې سره تاسو 1s2 ول هم شامل وي نو په 1s2 کیس کې او بیا سورا شي 1s2 کیس کې او بیا په بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې 10 الکترونز راشي او په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې براشي 2 2 او 2 ماینس 6 براشي نو 10 minus 6 د دې ناراضي 4/2 او 4/2 چې تاسو ډیوایډ کړئ د دې نه به 2 راځي. نو په هر یو کنډیشن کې که تاسو سنگل ډرا کوئ چونکې د دې لپاره موږ بانډ آرډر نه ډرا کوو عام طور باندې ځکه دا 0 راځي دلته هم 2 الکترون دي دلته هم 2 الکترون دي بانډ آرډر 0 راځي خو د دې لپاره بیا موږ ډرا کوو ځکه دلته 0 بانډ آرډر نه راځي. نو که د دې لپاره سنگل ډرا کوئ 6 minus 2 بیا 4 راځي. که د دې ټولو لپاره صرف ډرا کوئ 8 minus 4 جو بیا هم 2 راځي او که د ټولو لپاره ډرا کوئ چې هغې کې 1s2 والا هم شامل وي نو بیا به راځي 10 minus 6 هغې نه هم 4 راځي نو د ټولو په کیس کې د دې نه بانډ آرډر راځي 2. دا شو 8 minus 4 د دې نه راغی 1/2 into 4 د دې نه راځي 2. اوس د دې 2 مطلب دا شو چې دلته ډبل بانډ دی یعنی مطلب دا یو سیګما بانډ جوړ شوی دی او بل طرف ته پای بانډ جوړ شوی دی دوه بانډونه پکې جوړ شوي دي 2 کووالنت بانډز دي او هغه دي ډبل کووالنت بانډ فارمیشن په چا کې شوی دی دواړو اکسیجن ایټمز په منځ کې یعنی مطلب موږ سمپل داسې ډرا کوو او اکسیجن ایټم او ډبل بانډ اکسیجن ایټم داسې دا ډرا کیږي. او که تاسو یې شارټکټ طریقه باندې د دې بانډ آرډر فایند کول غواړئ نو دا ټول الکترونز چې دي دا شمار کړئ 8 الکترونز په دې کې شول په دې یو اکسیجن ایټم کې پلس 8 الکترونز په دې بل اکسیجن ایټم کې شول ټوټل الکترونز په دې کې څه شو 16 او که د 16 لپاره په هغه ترتیب باندې یعنی مطلب چې کوم شارټ ټریک مونږه ایکسپلین کړو سمپل میتھډ پای کې 16 وګورئ نو 16 ته به اساین کړئ 2 د دې مطلب دا شو چې که نمبر اف الکترونز 16 راځي نو بیا به بانډ آرډر زموږ سره صحیح 2 وي. د دې نه علاوه بله خبره دا یاد ساتئ چې د کومو ایټمز نمبر اف الکترونز یعنی مطلب اټامیک نمبر چې دی هغه د 8 برابر وي یا د 8 نه سیوای د کومو ایټمز اټامیک نمبر یعنی مطلب نمبر اف الکترونز اټامیک نمبر شوز نمبر اف الکترونز یا نمبر اف پروټونز خو دا سیم وي نو په ایټم کې چونکې د نمبر اف الکترونو او د پروټونو تعداد یو شان وي نو ځکه مونږه نمبر اف الکترونز هم ویلی شو نمبر اف پروټونز هم ویلی شو. د کومو ایټمز اټامیک نمبر د 8 برابر وي او یا د 8 نه سیوای نو یاد ساتئ د هغې دپاره MOT ډایګرام دقه شان دی بالکل سیم ټو سیم که هغه هر قسمه ایټمز وي خو چې اټامیک نمبر د 8 برابر وي او یا د 8 نه سیوای د هغې دپاره MOT ډایګرام چې دی هغه دقه شانې په دې طریقه باندې ډرا کیږي چې په دې کې به چې کوم سیګما اربیټال دی بانډینګ مالیکولر اربیټال نو دا به لاندې راځي او پای چې کوم اربیټالز دي دا به له پاسه راځي هم د قشانی د دې چې څنګه راځي د قشانی د لپاسه چې کوم انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز دي دا جوړیږي
خو چې کله اټامیک نمبر د 8 نه کمیږي نو بیا مالیکولر اربیټالز چې کوم راځي دلته سیګما او پای کې نو دا چینج کیږي د دې د پوزیشن چې دا چینج کیږي دلته که تاسو وګورئ سټیبিলিټي په بنیاد باندې نو پدې کې سیګما چې کوم دی سیګما 2px دا چې دی دا بانډینګ مالیکولر اربیټال دا زیات سټیبل دی او دا چې دی دا لږ سټیبل دی ځکه د انرژي کم ده او د چا چې هم انرژي کم یا سټیبل وي ځکه د سټیبিলিټي لپاره مونږه سمپل کنسیډر کوو انرژي که انرژي کم وي مونږ دا سټیبل دی او که انرژي سیوای مونږ دا انسټیبل دی نو دلته دا سټیبل دی سیګما 2px او چې کم پای 2pz دی او پای 2py دا دواړه چې دی د دې په مقابله کې لیس سټیبل دي او چې کله تاسو داسې اټمز د لپاره MOT ډایګرام ډرا کوئ چې د هغې اټامیک نمبر چې دی هغه د Z نه یعنی مطلب د 8 نه اټامیک نمبر Z دا یې د 8 نه کم وي نو په هغه کنډیشنز کې بیا MOT ډایګرام چې دی هغه چینج کیږي هغه به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې ایکسپلین کوو بل په دې کې راځي پیرامیګنیټک نیچر آف اکسیجن مالیکول دا خبره یاد ساتئ چې په VBT کې ویلنس بانډ تھیوري کې دا یو مین او امپورټنٹ ډرابیک چې په VBT کې هیڅ قسمه ایکسپلینیشن یا وضاحت د دې باره کې نه چې مالیکولز کې میګنیټک نیچر شته دی یا نشته دی یا کم قسمه دی خو د مالیکولر اربیټال تھیوري دا یو اهم اپلیکیشن دی او دا خبره ایکسپلین کړې ده چې میګنیټک نیچر به د مالیکولز مونږه څنګه معلومو چې یاره په دې کې میګنیټک بیهیویر شته دی یا نشته دی نو اکسیجن چې دی اکارډینګ ټو VBT اکسیجن مالیکول دا هیڅ قسمه مطلب په دې کې میګنیټک نیچر بیخي شته دی نه ځکه هغوی ایکسپلین کړی نه دی خو دلته مالیکولر اربیټال تھیوري دا وایي چې اکسیجن مالیکول چې دی دا پیرامیګنیټک نیچر دی او د دې وجه دا ده ځکه دلته 2 unpaired electrons دي په چا کې په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې اوس دا خبره یاد ساتئ یو پوینټ پکې دا راځي چې را unpaired electron دا به لازمي وي چې دا به په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې unpaired electron به وي او دا به مونږه کنسیډر کوو پیرامیګنیټک یا فیریمیګنیټک یا فیرومیګنیټک نو دا خبره په دې کې یاد ساتئ چې دلته دا کنسیډریشن نشته یعنی مطلب دا خبره په دې کې نشته unpaired electron چې هر چرته که هغه په دې ځای کې په بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې راځي unpaired electron او که unpaired electron په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې راځي دواړو کنډیشن کې بعد دا بیا پیرامیګنیټک یي دا پوینټ د پیرامیګنیټک نیچر په حواله سره دا پوینټ ما څنګه ایکسپلین کوو چې په MDCAT ټیسټ کې دا یو MCQ راغلی چې کله هم unpaired electron په کم قسمه اربیټالز کې وي نو هغه به مونږ پیرامیګنیټک کنسیډر کوو په کم قسمه اربیټالز کې یعنی مطلب په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې که په بانډینګ مالیکولر اربیټالز کې او که په دې دواړو کې نو دا خبره یو پیرا بیا واورئ ځان سره ټیکسټ بک کې نوٹ کړئ unpaired electron کدا چرته په انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز چې دی هغه هاف فیلډ په دې کې راتله او که بانډینګ مالیکولر اربیټالز هاف فیلډ یا دلته unpaired electron نو په دواړو کنډیشن کې به دا پیرامیګنیټک کنسیډر کیږي